Bismillahirrahmanirrahim. پر نورزم یو تی دا ڈیجن ٹائم فنکشن ویلی وی سیدہ دا کمپیوٹرائز سسٹم سنگ جوڑی گی انٹرنٹ کلپ پر دی بانے مکار کر نن پیار آزو باز نور فنکشن دی دا ڈیجن ٹائم پا آو بانے کار کرو دلتن دا نور کن دیشی تا چی ڈیجن ٹائم فنکشنز بل فنکشن چی نن اورز مون پا آو بانے کار کرو دا آغا نم دے ڈیٹ ڈی آئی ایف فنکشن سیدہ دا دا فنکشن نم دے ڈیٹ ڈی آئی ایف یو ڈیر مهم فنکشن دا دوم را مهم دا چی دا حد نزیات استعمال لری یو ڈیر زیات مهم دے ڈیر زیات استعمال لگی دا فنکشن رازو نن پا دے بانے کار کو ڈیٹ ان ٹائم دا ڈیٹ ڈی آئی ایف فنکشن سا کار کئی دا دو تاریخون پا منس کی فرق خی ڈیٹ ڈیفرنس سیدہ ڈیٹ ڈیفرنس گو دا فرق دا دو تاریخون پا منس کی خی لکه څنګه نو دوه تاریخونو په منځ کې فرق کوي زه راځم دا فنکشنه په مختلفو شکلونو استعمالیږي اول مثال چې زه تاسو ته کار کوم هغه دا ده چې د دې فنکشنې په ترو باندې زه غواړم چې ایج کالکولیشن وکړم مطلب د یو کس عمر معلوم کړم د هغه د عمر حساب کتاب وکړم چې مطلب دا کس څومره عمر لري ایج کالکولیشن صحیح ده یا نفر وایي زه د اول میاشتې اول تاریخ 1990 کال باندې پیدا شوی ما ته ماته دا معلوم کړه چې زه څو کالن یم د څو میاشتو یم او د څو ورځو یم دې لپاره موږ څنګه استفاده کوو ډیټ ډی آی ایف فنکشن نو دلته راځم لاندې لیکم دې ځکه کې مې ولیکو چې څه مې ورته ولیکو چې بر ډیټ دا د کس د تولد تاریخ دی نمبر آف ایئرس alived یا lived صحیح ده number of months alived او number of days alived یا lived یو شی راځي فرق نه کوي مثلا یو کس وایي زه د اولې میاشتې اول تاریخ 1990 کال باندې څه شوم پیدا شوم دا زما سال تولد دی ما ته معلوم کا سو کال ما ژوند کړی سو ورځ میاشت ما ژوند کړی سو ورځ ما ژوند کړی اول خو مساوی لیکو مساوی د فنکشن نوم چی دی ڈی ٹی آئی ایف ورس دا غنه دو قوس دی یا اوپننګ بریکرز ته بل کلوزینګ ها کله چې قوس شروع کو کرن ډیټ باندې بک ابر ډیټ باندې بک کلیک چې په دې کلیک کو کامه ورته ورکې موجوده تاریخ ورته ولیکې ځکه مونږ غواړو دا اوس دا عمر معلوم بشه د سو کلن د سو مش سو ورځې دی موجوده تاریخ په کوم فنکشن باندې پیدا کیږي مساوی نه ټوډي صحیح ده ټوډي فنکشن نو دلته ځلې کوم مساوی نه لیکو صرف ټوډي لیکو او قوس شروع قوس باندې کوم مساوی لیکل شوی ده صحیح ده دغه فنکشن مینس کې مونږ بل فنکشن استعمال کړ او بیا کامه ورځې لیکم او تم چې ما ته چی شي معلوم کا کوټیشن کې ورنی سم وای ایر معلوم کا دغه تاریخ چې دا تاریخ تولد دی او دغه تاریخ په منځ کې ما ته د ایئر ډیفرنس وخیا د کال تفاوت وخیا قوس بند کې انټر کړو دا کس څو کلن دی د شپږ مشت کال دی اوس خبر باندې تاسو کې څو کومه سونه کې پیدا شوه بل زه ورته چې ما ته میاش معلوم کما سوي ډیټ ډی آی ایف صحیح شو بر ډیټ باندې وکړل کې کما موجوده تاریخ په تولې کې ټوډي او کما بیا چې یو ته وخه ماته ایر مند د شپږشت کال نه وروسته کوم میاشت ما زندگی کړې ده که د شپږشت کال وخه ما کوم میاشت په وخت ما باندې کنده وخت انټر کلیک وای د شپږشت کال او شپږشت میاشت وي ته ښه د څو ورځې ما مساوي ډی ډی آی ایف بر ډیټ باندې بکل کې کما ټوډي فنکشن ورته ولیکي او بیا ورته ولیکي چې مانت ډی د شپږم میاشت نه وروسته کوم ورځ ما ژوند کړی دی کنه دی کړی من دی انټر کلیک کړه ما ته وای د شپږ شکالو شپږ میاشتو د پنځه ویشتو ورځو ته خوش به خبر باندې دا و چې څنګه تاسو کولی شئ د یو کس روز تولد سال تولد لږه عمر دا شیان مکمل معلوم کړي په کوم ورځ یعنی څومره کالو څومره میاشتو څومره ورځو دی دا یو طریقه وه بل طریقه داسې ده چې مطلب دلته سره زم دم وی ته کاپی کوم تاسو دا می کاپی کو دلته پیسټ
راغلم دلته څه کوم کیدی شکل کله ستاسو کمپیوټر موجوده تاریخ غلطی خدا نو دا ټوډي فنکشن څه کار کوي کوم تاریخ ستاسو کمپیوټر کې امقد تحقیق غلط او صحیح نو د سنت کولای شي مسابې ته ولیکي چې ډیټ ڈی آئی ایف سلیکټ بر ډیټ کاما ټایپ کرنٹ ډیټ سره کوم لیکل کیږي مثلا زه تم چې د ومه میاشتې شپږشتم تاریخ 2014 کال دی د دوړو مینس کې ماته چې وخه ایر راته وخه انټر کلک کوي شپږش کال مساوی ڈی ڈی آئی ایف سلیکټ بر ډیټ کاما ټایپ کرنٹ ډیټ د ومه میاشتې شپږشتم تاریخ 2014 کال دی ها د دوړو کې ماته چې وخه منت یا ایر منتر ته وخه کال نو رسته کم میاشت شپږ میاشت مساوی ڈی ڈی آئی ایف سلیکټ بر ډیټ کوډیشن سلیکټ بر ډیټ کاما ټایپ کرنٹ ډیټ ومه میاشتې د ومه میاشتې شپږشتم تاریخ 2014 کال دی د کې مونږ ته منت ډی وخه انټر کلیک کما د سوي د شپږشتالو شپږ میاشتې دیو شو ژوند تا کړی دی دنیا کې او که چیرې یو کس وایي چې نه ما ته کال واخله په ورځو واړوه کال واخله په میاشت واړوه صحیح ده یا میاشت واخله په ورځو ته واړوه دې لپاره موږ څنګه کولی شو مثلا دلته راځم زه لیکم دلته مې ته ولیکه چې پروجیکټ سٹارټ ډیټ صحیح شوه لاندې راغلم مې ولیکه چې پروجیکټ اینډ یو پروژه ده په اول د اول 2014 باندې موږ دا شروع کړو او د 12 میاشتې دیرشم تاریخ 2014 باندې دسته شو خلاص شو زه اوس غواړم دا معلوم کوم چې په دې کې موږ څو ورځې کار کړی څو میاشتې کار کړی دی صحیح ده او څو ورځې کار کړی دی دلته راځم لیکم چې نمبر آف work years number of worked months او ویری کوم چې number of worked days صحیح شو دن ته دلته راغلم ما سوي کوم ڈی ڈی آئی ایف سلیکټ سٹارټ ڈیټ صحیح ده د پروجیکټ سٹارټ ڈیټ کاما سلیکټ اینڈ ډیټ کاما چې شی غواړی ته وخیما کوریشن کې متولي کې چې وای ز کال غواړم څنګه ټیک سي نو پچیش کې لیکم غا کوریشن کې لیکم انټر کلیک ما ته وتا سولې پروژه کې سلو کار وکړ پوښې ما سوي ډی ڈی آئی ایف سلیکټ سٹارټ ډیټ کاما سلیکټ اینڈ ډیټ کاما ما ته چې وخه ایر منت سو میاشتم کار کړنه یو لس میاشتې پوښ په خبر باندې سلور کالو یو لس میاشتې ما سوي ڈی ڈی آئی ایف سلیکټ سٹارټ ډیټ کاما سلیکټ اینڈ ډیټ کاما منت ډیر ته وخه نه شو راځي نو اوس دا نه شو راځي ولې راته خو دلې ځکه دغه کال چې دی دا 2012 کال دا 12 میاشتې دې شو راځي نه ده دا زما په خیال زیات ده زه دلته راځم ګوره دلته راغلم دې ځکه دا ډیټ ان ټایم ته لاړم په دې کال باندې مکلګو کو بیا 2014 کال 2014 کال د دسمبر میاشت شو راځي دا یو شو راځي خوش وي نو ځکه هلته ما ته شیخ یو ورځ کم که زه ورته ووایم چې یاره ته یو دیرشم تاریخ پورې موږ کار وکړو نو اوس ما ته څه وایي فکس یوولس میاشتې یو دیرش ورځې تاسو کار کړی دی صحیح شوه که نه دا نه په دې دا د پروژې لپاره استعمالېږي چې مطلب کله موږ یو پروژه امپلیمنټ کوو یو څوک رپورټ غواړي دا ورته کولی شي دا زموږ د پروژکټ هغه سټارټ ډیټ اینډ ډیټ د دوه ورځې موږ کار کړی دی او څوک وایي چې مطلب ما ته صرف میاشتې معلوم کا چې څو میاشتې موږ کار کړل لکه دلته خو ما ته داسې وایي چې څلور کال او یوولس میاشتې کوي چې نه ټولې څو میاشتې موږ کار کړی او څو ورځې موږ کار کړی بیا دا سیستم بل لقم دی څنګه کوو همدغه زه کاپي کوم دلته پیسټ کوم دا مې پیسټ کړه دلته او راغلم دلته زه لیکم دا مې پاکه کال خو صحیح ده چې لیکې مساوي
ڈی ڈی آئی ایف صحیح تھا سلیکٹ سٹارٹ ڈیٹ کاما سلیکٹ اینڈ ڈیٹ کاما ما ته چې اوخه وای ایئر ته اوخه دا خو معلوم دا خو سلور کال شو خا سلور کال خو شو خدا کز د میاشت خو معلوم نه دی راته کنه زه ته دا خو د سلور کال یو لس میاشت دی ټول سو میاشت کی او سو ورځې کی دې لپاره به څه کوم دا رام مکمل ډیلیټ کړه او دا دواړه مې څه کړو کټ کټ بړم بوتل زملیک مساوی ڈی ڈی آئی ایف صحیح شو سلیکٹ سٹارٹ ڈیٹ کاما سلیکٹ اینڈ ڈیٹ او کاما مات چھو خا صرف میاش تو خا ټول سو میاش تم کار کړه نه پنځه سو میاش تم کار کړه څنګه نه پنځه سو میاش تو ګره سلو مساوی سلور ضرب دولس سو کیږي یو شی نه مساوی دولس ضرب سلور اته سر میاش میشته خدا شوی مساوی دا جمع یو لسو شوی دلته وګوره صحیح شو دلته سلور کال سو میاشت شوی اته سلوی او یو لس میاشت شو نه پنځوس میاشت شو ټولې خو سو ورځې کار کړی خې دا خو نه پنځوس میاشت شوی ورځې خو پاتې دي مساوی ڈی ڈی آئی ایف چې دته ویلې سٹارٹ ڈیٹ ورته واخلې کاما اینڈ ڈیٹ ورته واخلې کاما بیا بس ورته چې مانته ډې وای نه پنځوس میاشتې او دېرش ورځې کار کړی دی او که ته وایې چې نه د اول تاریخ نه تر دې ټولې څو ورځې کېږي صرف ورځې ماته معلومې کړه دې دپاره بیا موږ څه کوو دا پیسټ مې کړه دلته او دغه مې واغسته کاپي مې کړه دلته مې پیسټ کړو صرف زه غواړم چې په ورځو په اساس معلوم کړم څو ورځې موږ کار کړی مساوي ډی ډی آئی ایف دا چې د واغسته قوس سٹارټ ډیټ کاما اینډ ډیټ کاما صرف ډی به ورته لیکي انټر کلک وای ټولې اتلس او پنځه ویشت ورځې تاسو کار کړی دی پروژه کې د ورځې په اساس معاش ورکوي د میاشت په اساس معاش ورکوي د کال په اساس میاشت معاش ورکوي څه رقم چې کوي او تاسو خپل خوښه بس دی دا د نن ورځې درس